السلام علیکم ټول ملګرو ته سپیشل سلام دی ملګرو یو ډیر خپل سبق آموز واقعیات تاسو سره پیښ کومه ویډیو تر اخره پورې وګوره ان شاء الله تاسو به ډیر خوښ شي وېدا چلی چې یو بادشاہ وینو دا هغه چې کوم غلام وي هغه ډیر زیات انتهایی غرور کوي او ډیر زیات چې دینو خلکو په مخ کې چې ډیر زیات غرور کوي او ډیر زیات ظالمانه انداز کې چې دینو بازار ته روزي او دغه شان داس ته پاس ناس چې نو ډیر زیات په غرور او تکبر باندې په بازار کې را رواني دی کې ولا یو زویب چې دینو مخې لراشي یو زویب بابا وي هغه ولا مخې لراشي هغه ورته وی چې داستا چې کوم انداز دی نو دا انداز تا خنه دی او داسې مکوه خو هغه غلام ولووی چې تا ته پته نشته زه د کم بادشاه غلام یم زه په دې وجه باندې چې دی دومره په غرور او تکبر کې ګرځم چې بادشاه په ما باندې ډېر انتهایی بروسه او اعتماد کوي چې کله بادشاه اوده وي نو زه د هغه حفاظت کوم او د هغه څوکیداري کوم او کله چې بادشاه ته د خوراک ضرورت وي نو هغه په ما باندې دومره اعتماد کوي چې هغه په ما باندې خوراک راوړي او دغه شان چې دی نو زه د هغه هر قسمه حفاظت کوم نو په کم چې هغه زوی پل عمر بابا وي نو هغه ولوي ښه وي او دا خبره ده نو وی چې ته کله یو غلطي وکړې نو وی بیا چې دی نو ستا سهل وي نو هغه غلام چې دی هغه ولوي چې د غلطۍ سزا خو دا ده چې کوړۍ به چې دی انسان ته ملاویږي او دغه سزا ماله هم راکړې کیږي چې کله هم زه یو غلطي وکړم نو ماله چې دی د هغې په سزا کې چې دی نو زه کوړۍ خورم نو هغه کم چې زوی پل عمر بابا وي نو هغه چې دی داسې مسکی شو ورته ورته وی ویستانه خو مړه زه ښه یم او وی زه چې د چا غلام یم نو وی هغه چې دی نو وی ماله چې دی رزق هم راکوي او وی چې زه کله بیمار شم ماله شفا هم راکوي او دغه شان چې زه وی کله ویده شم نو زما څوکیداري او زما حفاظت هم چې دی نو هغه کوي نو دا غلام چې کوم وي نو دا ډېر زیات حیرانه شي او دی ولوي چې ښه داسې خبره ده نو بیا خو ماله هم چې دی نو د هغه غلام کېدل پکار دي نو هغه کم چې زوی پل عمر بابا وي هغه ولوي چې او تاله هم چې دی نو غلام کېدل پکار دي زه داسې چلو کوي دا خپل بادشاه سره دې غلامي پرېږده او د الله تعالی چې دی په در کې غلام شه نو وی چې دی بیا به ستا هر یو کار چې دی نو هغه کېږي او بیا به چې دی تا ته سکون هم وي ستا حفاظت هم کېږي تا ته به رزق هم ملاویږي او تا ته چې یو غلطي وکړې نو تا ته به سزا هم نه ملاویږي چې ته یو غلطي وکړې نو ته به چې دی الله تعالی نه دایي معافي وغواړي الله تعالی به چې دی تا معاف کړي